څنګه چې تاسو ته پته ده چې د روژې مبارکه میاشت شروع کېدو ویلې ده، نو په دې هکله د مشرانو په دې جګړه ده چې سبا لا روژه شته او که نشته. څه مشرانو ته میاشت په نظر نه راځي او څه مشران وایي چې میاشت مخامخ لکه د سنډا د سترګې ولاړه ده. دا وجه ده چې حکومت د لومړۍ روژې اعلان کولو نه کافر دی. خدای دې خیر کوي، بیا لوجه لالوانه ده چې زه به دې نسوالو سره څه کوم. په لوجه کې خو زما دماغ کال نه کوي، ځم چې ځان له نسوال لولم. لیو خچاری، څنګه چللی سبا له به روژه نیسې او که نه؟ اعلان خو شوی دی. د څه شی اعلان وسو؟ خبرونو کښې خو ویل روژه نیسته، د مشلانو په جګله ده. نه نه، د ځای په ځای ټول خلک لګیا دي وایي سبا له روژه ده. خیال کوه وینه خورې، که نه خلک به در پورې خاندي. ښه داسې وې، زه تیک ده وبه نیسو. وایي که نه، لوجه سخت خلاب کلیم، لومړۍ لوجه دې له سختوي. لکه تا خو وي روژه به یي او اوس په خپله لګیا یې خوراک کې مرداره. نه مړه، بس ما خو د یو د بل نه اورېدلی وو، او ما ته څه پته وه چې سبا له روژه شته او که نه. خدای دې بېخو ما څه د ځان نه لګیا وې وا کوټېشنه. بلا خلکو نن روژه کړې ده، په ټول کلي کښې دې خبر خور کړې دی چې سبا روژه ده. دې هلک خو پرون ما ته ویل روژه ده، اوس په خپله په بلغو جامو لګیا دې ډکېږي. څه بلو که ده پسې ده ورځم. تا چې په لور ماته وې سبا له به لوژه یي، نو دا اوس په خپله لکه د ګلتیل سپي څنګه لګیا یې خولاک کې. لیو نو ولې، ته په ګپ هم نه پوهېږې، دا خو مې تاسې تنګولې. ما وی چې ثوابي روژه پې ونیسم. دا خبره ده، ودلېږه دا لږ ثواب سې تاله درکوم. دا واخله ثواب. تخته پوسیلې دې نه کړم، تا سلو دا غم وای کړه مورې، وای وای بیا به نه کوم وای. دروازې په دې اسمان کښې دا ستوري څه کوي؟ دا خو جوړې زما د چشمو شیشه څخه ده مړه، ما ویږو قیامت شو. ی سړیه، تا سره د دې روژې غم شته که نه؟ ورشه سودا راوړه، سبا روژه ده. صبر وکړه روبړم مړه، لا د روژې اعلان نه دی شوی. اعلان شوی دی، تېره پېرم دې په دې چلترې روژې خوړلې وې روژه خوره. ورشه دا سودا راوړه، کنې په ناره بې نیسې. ښه صبر وکړه، مره ما راوړم. سلام علیکم استاجی، زما د میاشتې هغه راشن کو تیار یې، نو هغه راکړه چې یوسم. راشن تیار دی اسلمیه، خو دې پېره به بل 50,000 روپۍ جوړېږي. ولې دې پېره دې پکې چرګان ګډان ورچولي دي؟ څه کنه ټول دوکان دې پیک کړی دی؟ نه اسلمیه، سبا له روژه ده او مونږ هر څه ګران خرڅوو. د ثوابونو میاشت ده، ثوابونه ګټو. نن ولې ګران خرڅوې؟ دنیا مو واده دی څه؟ دا خلک به یې درنه نه اخلي بیا نو. لومبې خو یې درنه زه نه اخلم. اسلمیه، خلک یې دې میاشت کښې یو په ترپل اخلي. زمونږ د لوټ مار خو دا یو میاشت شي، په دې کښې چې څومره زمونږ وس کېږي مونږ ثوابونه ګټو. خشابه راکړه راشن، خدای م بې خوب اسه، ته به م لاغن پېشمري له باسې او سار له به وایې چې ما روژه نیولې. څوک دی؟ اغواشې کم یو دی؟ یا سړیا، دا څه خوب بل دې راغستې دی؟ څه چغې وخې؟ بیا دې خوب ولیدو څه؟ خوب پرېږده ښځې، خو دې ټایم ته وګوره. پېشمنۍ رانه لاړو، اوس به م ټوله ورځ دا خواره خوله نیولې. ځم چې اوس دا لمونځ وکړم. وای خدایه، بی پی ملو ده، د دې ښځې د لاسه مې روژه په نهره شوه. وای کنه مورې، خېټه کښې مې منګکان ټوپونه وخي. مونږ یې په مړه نشو نیولې او دې راباندې په ناره ونیوله. صبر وکړه، ما له یم چې نه راځي، ځم چې لږ یې اوبه وڅکم، بیبه سم نه کېږي. یا لکه خرپاړو، تا څه کې ولې اوبه دې وڅکلې؟ څه دې روژې ته نه ګورې؟ خو دې والې یا چې ته پکې اوبه څکې. مورې، دا مې غلطۍ کښې یو ګوټ اوبه وڅکلې، زما نه ایرو په ایره کښې روژه نه ماتېږي. دا کلی سر دې نیولې دی، دا بانې ما ته مه کوه. صبر وکړه، پلار ته در له ویم ته داسې نه سمې.
کیږي مورې اوس پاپا ته ونوې څه چلو شو کو یو غټو بمې اوس کله دا ګردو بیمارم بیا بازار ته پروت ما سړی شوې شو په سړی توپ دارو جینسا کني خبرې زدا خیره مور خو په موکا ګیر کړم یو غټو بخو مې پکوس کله کنه زم چوسول امبم دوه درې ګټه بالته ور واچو ډېرې یخې اوبه دي یا لکه خرپاړو څه کې ولې ډېره ګرمي ده څه پاپا ګرمي مې شوې وه ما وې چې لږ یخ شم ځان یخ کا خو خیال کوه وګورې اوبه پکې ونڅکې زه په تا ډېر ښه پوهېم نه پاپا اوبه نه څکم دې پېره به دروازې درې روجې په یو ځای نیسم ټیک ده خو ګورې د تېر ځل په شان بیا روجې ونه خورې کنې ښه به درله نه وي دا خیره دی خو لکه د څوکیدار زما کونې پسې لګېدلې دي صبر وکړه بېګاله د پېشمنۍ نه مخکې ځان له راشن کمرې ته درنه کوم دروازې به بیا لږ لږ کړم ډېر خښته بوی دی سړی وایي چې ورغو پشم په دې برج کې ولې بچې څه چل دی اسلامیا د خرپاړو رکتا کې م پیدا شو څه زما خو په تاسه شک شانتې شو نخه دې بساسه مې ته دا بوی راښ کړو ما وایي چې د خېټې ته مې لږ ټپ ورشي د روجې مبارکه میاشته اسلامیا هر ځای کې دې دا مخوکه مه واخه ګناه ته پکې روجه دې خرابېږي نو خو بس ټول ستا کارونه دي که نه ستا د لاسه م په ناره روجې نیولې اوس د ټینګې نه یو ډېرې خاطې مه کوه ورشه چېرته مونځ اودس وکړه دو گھنٹے ما دیگر تا پاتی دی او بیا دو گھنٹے ما خامی تا پاپا یو دو سوا روپیا راکا ویختا سامو ما ملگری راتاوی زنگلی در نجوڑ شوی دی پاپا مال پیسی راکا زی ایڈمیشن کوم سبا پا کلاس ڈیٹ دی پاپا لنبی مال دو سوا روپیا راکا ددی کسی اگ دی دی پاپا دی پریکتا مال ایڈمیشن لپیسی راکا زمان لاس ڈیٹ زی پاپا دا در نه 5000 روپیا غواړي او دا در نه صرف 200 روپیا غواړم مال 200 روپیا راکا لسته مې غښې ودي ولې څه چل دی د پلار مو عادت دی څه دې رکشه نشته ما سره پیسې دې روجي ته نه ګوره خو پیسو په مخ راغسته ورشه او غمور نه مو اخلي پیسې ما په آرام پریک دی دغه تا دا خاون کدا چې چریږي چې دا ولې انت ته سر ته روجه خته دا خو دا روجه صرف ته ده دغه چرته نسوار خو نه کوي روجه کې هو نسواریان ډیر غوسه کیږي په نسوارو کې نو دا کورتی به مې تیروخ کی صبر وکړه غلې کومې غلې شه اسلامیا کنې درځم درپسې ودې لیدو غلې کېناستو دا دا پلارم زمانه غوچې نه شي کولې یره توری یو مسله وشو را د چې دی مولا له لګور شو سم مسله وشو ما ته وای کنه نه کنه بس تر دې لګور زو یو پختنه ته کوم بیا په خپل پوه شي نه نو ما ته ول وای کې دی شي زه در ل جواب در کم نه کنه ته ته نشم ویلې ته سم مولا خو نه یې اوس بر له سګډ وړه پتورا کی راځه به زر راځو خزر راځه وای جی سم مساله دا استاد جی ما سره یو غوتو شو ما د پرج ور کو لوکو نخپه می خوې دا بس یو بوتل وب می تیر شوی او یو کیله پرته واغه می خولې ته وره لو بس تیر می شو بیا چرانی غیدم د پښو خوې دا بس یو پوزل وب پرته واغه می خولې ته وره لې نو استاد جی دمه د روجه ما ته شو کنه نه روجه خو دې ما ته نشوا او خیال کوا چرته باتروم کیو نه خوېږي کني غټول کچالان به دې خولې ته ورغلی بیا ما په سرا نشي کني خبر نه شابه زرز غلا توربان خدای دې بی خو باسه غل خورا تا دې خبر لز دل تزان سره را وستم یره توریا ما سره دالو بو شو ته پزړه کې ملک شکو ما وچ د زړه مې د شکو باسم خو ته شکر دې روجه مې بچتا من داړو کته ټول اور سورا کو ګوم ستارو جن ماتيږي زروخ شبیا ما ته د سونه نه که څنګه دا ځانو شي دی غټ کېرې ته بلاس کوم کنی پریال به رانه اوچته کی په چوت په دا ځان کله کیږي په پینځه منټه دی دره راپرې دی کنه باقی ډس کوم الله اکبر الله اکبر پام کوي چې سلام کوتي یو نسه لومبي خطر نه دواو کې بیا به خوراک کو خدای دې بلانه مخلاص کې په اور کې ته ولاړم خدای اسلامی ته هدایت وکې چې دې کې را پریږدي هر وخت به دا سټلې مخ نیولې سوټا خدای خشت شانتی الک را کې بس چې زما ریموټ کنټرول وي خدای ټول عمر تیار را کې زما کار روزګار نه کیږي بس چې چرګانو غډانی او دې په تیار خورم
مسلمانه دا دعا ختمی کی کنا صبرو کنا ما خو پکې لا درې مره نه غوښتې بس مونږ روزه ماتو اوس به دا بانګ کله وي خدای خبر تک ټول ماښام دې خو به دا بانګ لا پلی دی کنه ولچه چی پلا دی مولا تا وای دا بانگ وی کنه دلشم دا پسی لیو نو لک تیم پاتی دی اوس پی وی کنه لک شان صبرو کا نکوم نور صبر دغر تک طول ما خام دی ولچه ول پسی خطیب تا لیو ارزم یرا دا دی لیو خو مازغو کار پریخ دی دی با ما پا چاڑا بی و راشه چی دا بانگ ور تزرا پریدم باقی منتل کی گی و منگم منتل کی الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله زچو سورشم لا دچ پله تم لو جماعت ککنا نلی او زما زړه تلانه کیگی زب لک سات پس خرم ولې ته جت تک نه دسو کو نه خیت دی خلابه دا نلی او بس اس می دا زړه ډک ډک ته دا کم یو کس ازانو کو لیو ستا دی کور مخیتا یو کس اوز دا دروغو ازانو کو بخل کوی رو جمع تکلا دا سو کو سشی دا سوی